فالکو د پیسو دولت نو یا خدای پاک مال حضرت خضر رب ما خراکه چې دواره توکي او خدای نو اوس نیک سالیار سوتی ولا راغي وې سوي وې رزب د خدای نه مال غواړم وې خد حضرت خضر د وخت او زیم ایوان وې بس ما تاسو وروګه چې مال خدای پاک ډیر مال دولت راغي وې دا سند دا سې وکا چې تلال شاه بازار تا او بازار کې او مالدار سړی وګوره دا غنوم زده کنه ما ته باغیات کې زه سار نه بیا راځم چې ما دغه سکه نو اقد وابه کومه غسه بری خدای کې دا غوې دا خوري راخه خبره سار لار نو زیات مالدار مون خلکو تر زرګران ښکاري ځکه هغه د زرو کاروبار کې دی خلکو ته په عرف کې دی لار د زرو مارکیټ ته بازار ته یو دکانونو چکر لګی یو زرګر دی چې اوس هغه ته با کونډو نه دی او مال او زرګر دی او خلسیږي غشتل کیږي او بلا نو کران دی دی ورغه هغه ته کې ناستو او ورته وی چې دا څه کار دی چې دی او مخامخ ولاړ دی پیشکی شو ایشا دی خوراش ایسه وی وی د تسلا ولاړ یره دا تاسو یو خبر کوم خپنه شي ولې خپه کیګم وی دا یو نیک بندر غلې دی ما خدای ته سوال کړی ولاړ علی ګرم او ما وی ما ته دا وکړه چې خدای مالدار کې هغه به بازار کې وګرځا او یو سړی نوم زده کما ته به وی چې دغه سړی پشان کډوا به کوم خدای به دا پشان کې نو ما ته ډېر مالدار کاری دا سره سپین ارز زی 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 نو زه مچ زه دا وکم چې ستا پشان می خدای کې نوم راته لګو خای پلان نوم راته وای ربه چې کین پام کو ما وته یاد نه کیږي ما نه خبر لاول خود خبرې زما یو خبره خو زما دادا چې دا بیمار نه جوړ دا چې څومره ته ګل ته ګوري دا چې کم تاته ما مخ کاری دا ټول زما په مخ کې غوخه او چرګان او زما مال خوري زما پکې نصیب نشتا ما باندې دا ارسه بندي او ډبې راوغه شو دغه پېتی مال راځي او دا خرم نو مال بدې لري دا به خپل کې نو سبب وي دوی ما وره دوی ما دا و چې خدمې ډېر زیات خوخه زم ډېر زیات خوخه خدمې نه جوړه شو چې نه جوړه شو بیمار شو ډاکټر به طبيبان وي د امري دا ختمې دوه والا نو کې نه استمه چې خدي دا افسانه بغیر به جون سنگ تیریږي ته نه وخه مې لري ما دې سلوله سید بعد خو ځکه ملشم نماز تل وخت کې به بل خدای کړو نو استانه بغیر بل خدای سوال نه پیدا کیږي چې بل خدای وکم وې چې په سلو یت بار دښته بل به کړو بس ما نه یو غلطي وشو زلاله مو د خدای د خوان د خواهشاتو چې کم اندام یې غمې دان نه پرې او ډاکټر طبيب دغه سنت چې سړکې برابر او ګنڈلما او عالم خدای ته میغه اندام کې خو چې اوس ته یقین راغی تاسو خبره تمرې او دې وخت کې د ما خواهش ته نشي پوره کولی بل خدای چې کوم ځو پیسکو خیر خلاص اوس دې یقین راغی بیا اوس مې یقین راغی وی خدای مې خدای جوړ کړ خدای دې تباہ برباد کا سبیسا داستا کار اوس مې خدای خدای جوړ کړ زوز بیمار ما قسم اخلاص ادا اسم نشم کولی د خدای په مثال ما او زبر تنا جوړم دغه پیتی مې خوناک ته خدای مې جوړ کړ او یو سپکې گا ما او ز اسم نشم کولی دا چې سمره نوکران ته وینې کنه دا زما ټول څه د حلال او د حرام خواوندان دي زما د خځې او څه د حرام بچی دي کله مې لګیا د ګناه کې یو بچی دي پیدا کیږي ما سوال کوي چې زما پہچان دی خدای کا غواړي کو زما پہچان کنه هغه خدای دې بیقو بازي دا ګور چاري را لړې راغدا او چې پرلت وغزم چې څه خرم نو وړه ته مې کیږي پریز مې نشته دي او چې څه کوم د خپلې بیبي سره د خپل شریعت او جایز مطابق نو هغه کې خدای پاک ز برابر ساتلی.